إلك وزيرة جيبا جا سلامت ورشا أو بكلي كيلانوكا أو ورطوايا جيبا جا سلامت قبل دربار تغوختيه بچا سلامت ولي خير شا خيرات كميسو چې زبې د مسپخيري روټه نه خورم ولي شوقي ته گیا خبرې ته پورا غواګوني سا گني نو کړه نه دی وباسم نه بچا سلامت دا زلو برا سلامونه کی وړو وړو بچي مې نه چیلو اګي نو بیا گیا شو کروڑی خانو بیا خوله بند کا او ور چغل کو ته وایا چې بچا سلامت په در نه سوالونه کوي او چې چا مال غلط جواب راکو نو غلا وزن مې بچایي ورکوم بچا سلامت داسې وې دا خو چې څوک سوال ټیک کړي نو هغه د انعام حقدار وي نه وزیره نه چې څوک ماته جواب غلط کړي نو هغوی له به زه انعام ورکوم ورشه شابه ښه که نه نو غوسه کېږي سره بچا سلامتو یو لیش بچای او اور خوله کې وړي د کلي هلکا یو اعلان واورې بچا سلامت داسې کسان غوښتي دي چې هغه به دې سوال کوي نو چې چا غلط جواب ورکو نو هغه به ورله نیمه بادشاهي ورکوي یلیکه دا باچا خو جوړ لیونی شوی دی راځه چې دا نیمه بادشاهي دي و نه ځکه چمچه خو ده دا خو دې ښه چانس ولګېدو د دې باچا په مزغو کې ګرچ شوي دي راځه چې وځو یاره یاره که زه نیم باچا شم یو څو ګوساړۍ به جوړ کړم فیکټري به جوړ کړم یا الله خیر یو خو موږ په دې لندو د تورو زون اکسیدنټ کوو که چوس همسادۍ وجلو هغه چې زو نیمه باچایي رانه ځي راځه دې پرېږدا لکه لاس راکړه ژبه دا باچایي رانه جوړ ځي اځه چمچه خوده دا تیشه باچا په جمخاچه ناست دی اله وزیرا دا څوک دي جوړ ډاکوان دي نه باچا سلامتو دا هغه کسان دي د چا چې تا تمنا کړې وه ولې شه ګستاحه تمنا خو زما ښځه وه هغه ما دوی لکله کړې وه نه نه که نه باچا سلامتو تاسو چې وي اعلان وکړئ اعلان نو دا هغه خلک راغلي دي وي باچا سلامت به راته سوالونه ووایي چې دا نیمه باچایي ته والو او نو دا سی کار دی چې تاسو تیار یې غلط جوابونو ته او باچا سلامت سوالونه کوه نن خو پوره تیاری سره راغلي یو هغه بیا راته ووایا چې پاکستان چا آزاد کړو باچا سلامت او د ده پلار خوله سمه خو زه اوس په زړه زربوس په دې کنداغ ووامنو شد بس ښځه اوس بل سوال واورې دا راته ووایې چې په پاکستان کې څو صوبی دي باچا صاحب پاکستان خو ټولې صوبی صوبی دي او که نه باچا صاحب هر سړی ځان له صوبه صوبه ده منم د ګوړو ولې قسم هماران دي ښځه دا راته ووایې چې د پاکستان وزیر اعظم څوک دی باچا سلامت بختی رحمان الکه وزیرا دوی خو زمانه دا باچایی اخلي خدا راته ووایه چې ما څو سوالونه وکړل باچا سلامت دوی بس وې تاسو خو سوال ټیک کو انعام نشته زه نو